وبخي على غيوه خبر راي دي كشي تشاوكر اتويلي شي جانان ما يدوا ناغد جانان خبر دي وزير سيابانو وكيل سيابانو خلا ما تكرلا بارحال متفو چوکاٹ ذات سلو يعني ما يوصل مرنو يون سيب پاچا توبو ويستا پاچا توبو ويستا اس مخ پا قبلة والار دي لاسونه پورته کړل غوږو ته په لمانځه ولاړ دی. پاچا پیمانه دی توبو پسې توبې ګرځوي. پاچا پښتون شو اوس په لاسو کې تسبیح ګرځوي. پاچا پاچا په ډېرې هوښیارۍ اوس خپل پردی وباسي. شاید له ارګ نه شتمني او سر ژوندی وباسي. په افغان ضد او پښتون ضدو د کابل وخوړو. پاچا به خود نه زمونږ حق دی پر بل وخوړو. کوم په افغان ضد او پښتون ضدو د کابل وخوړو. پاچا به خود نه زمونږ حق دی پر بل وخوړو. کوم تصادف او ماما نه و د پرون په خلاف. نن کومه لوبه چې شروع ده د پښتون په خلاف د نړیوال الزام په تور باندې ککړ هم زه یم. عجیبه دا ده چې مړ هم زه یم او پړ هم زه یم. د نړیوال الزام په تور باندې ککړ هم زه یم. عجیبه دا ده چې مړ هم زه یم او پړ هم زه یم. صلح فقط یو شعار او تکراری خبرې. صلح د لوی مداري خلک بازاري خبرې. جګړه ایز حل او سوله ایز حل یو کېدلی نشي لکه په یو موزه کې دوه پخې ځایېدلی نشي. راغلی راغلی اوس په خپل راتګ باندې خپېمان ښکاري. راغلی اوس په خپل راتګ باندې خپېمان ښکاري. اوس په شا تللو قدمونو ته روان ښکاري. ما درته ویل چې دا راتګ به درته ګران تمام شي. اوسېدل هم او بیرته تګ به درته ګران تمام شي. زما وړاندوینه درته بس هغه دغه ښکارېده. دا درته تشه د شاعر مبالغه ښکارېده. نو هر یرغلګر دلته تیارو خوړلی المر خوړلی له حنیفیت نه پرته هر یو نظام سر خوړلی. د ستراتیژیک پلان پلاستیک مولا څنګه لرزیده داخلوال سی. د ستراتیژیک پلان پلاستیک مولا څنګه لرزیده د افغانستان په برخلیک مولا څنګه لرزیده. نو پرون درې زره ایوبی شاملی نسکورې شولې. پرون درې زره ملالۍ د وخت سرکورې شولې. پرون درې زره تاریخي څلی راونړېدل. پرون درې زره میوندي څلی راونړېدل. نو ملالۍ بیا تیر سندریز تال په چمبر راوله. په ما کې بیا هغه د تیر میوند جذبه راوله. ملالی بیا تیر سندریز تال په چمبر راوله. په ما کې بیا هغه د تیر میوند جذبه راوله. د غزا ډول دی طالبي سړی دی وبڼوه. د اتڼ شپول دی ایوبي سړی دی وبڼوه. تر سوچې دا ځمکه آسمان وي دا مطلق بولو. تر سوچې دا ځمکه آسمان وي دا مطلق بولو. چاته سوال نه کوو دا خپل مسلم حق بولو. شتون د دې دواړو حاکمیت په خامخا وي پکې. اسلامیت او افغانیت په خامخا وي پکې. تر سوچې دا ځمکه آسمان وي دا مطلق بولو. چاته سوال نه کوو دا خپل مسلم حق بولو. شتون د دې دواړو حاکمیت په خامخا وي پکې. اسلامیت او افغانیت په خامخا وي پکې. د تمدن او عثماني خلافت جوړو مزه. په دې حال نه وم یو وخت مې کورو مزه. یونسف د تمدن او عثماني خلافت جوړو مزه. په دې حال نه وم یو وخت مې کورو مزه. نو ما بیٹانه او چربانه او ما غرغست لرلو. تر کلکتی او تر سیستان مې خوځښت لرلو. ما د ایوب او د اکبر د توري خراب لرلو. ما شاه حسین او شاه زمان او شاه اشرف لرلو. لیما خان تر داوود خان من سلطنت کړی دی. زرګونه کاله من په دې خاوره حکومت کړی دی. لیما خان تر داوود خان من سلطنت کړی دی. زرګونه کاله من په دې خاوره حکومت کړی دی. من تر ملتان او پانی پت امپراتوري کړی دا. من تر تاشقند بخارا پوری باداری کړی دا. من څو کردان د عراق نیو چې نیم نیم بشو بس. لیما خان تر داوود خان من سلطنت کړی دی. زرګونه کاله من په دې خاوره حکومت کړی دی. ما تر ملتان او پانی پت امپراتوري کړی دا. ما تر تاشقند بخارا پوری باداری کړی دا. من څو کردان د عراق نیو چې نیم نیم بشو بس. نه مهاجر د سومالیا یې تقسیم بشو بس.
لچانه وژړما لچانه وژړما چاته پچا وژړما اول پزان باندې آشنا ک پتا وژړما دا یو ویرنه د چي سر ته لاستر زنه کینم تون تاو کدی بر ته لاستر زنه کینم نو ما خان شهید مرزا علی خان او غلام خان لرلو ما خوشحال خان او ایمال خان او دریا خان لرلو ما بنوچی داوڑ مروت او مسوزی هم لرل ما یوسفزی خلیل مامون او داوودزی هم لرل اوس پختانه ایلا د بل نخبل گریوان خلاصوی اوس پختانه ایلا د بل نخبل گریوان خلاصوی سوک پا پتلون او سوک پا لنگ ترلو زان خلاصوی اوس پختانه ایلا د بل نخبل گریوان خلاصوی سوک پا پتلون او سوک پا لنگ ترلو زان خلاصوی سعد الله جانا د درد سړي کې دیوانه ورېدلې د سواته یو مایندو کړي کې دیوانه ورېدلې دنیا په منډه دا په بیړه کې دی فاتح غوښه نور البشر اته ډېر غوښو اوس ماته غوښه دنیا په منډه دا په بیړه کې دی فاتح غوښه نور البشر اته ډېر غوښو اوس ماته غوښه ما د رقیب داس پورې ستګي خوب ته نه پرېږدي ما د اجمل د غیرت چې خوب ته نه پرېږدي تاسو دا عشق وایې د ژوند نه هم یزار ناستیم هر څه چې کېږي وي چې ته تیار ناستیم اجمل د حمزه سر ته د خیبر په لویه لار ناستیم راځي وزه هم هغه چې ته تیار ناستیم د تاتاری په سر ولاړ یم تر بول تک یارا د ملکان په سر راوخی جټه پک یارا کرشنا ګل رنگینه لپټه دی یار نه بلیږي اوس ته پیدوان د مارګلې په کندو نه ځلېږي نظم بازی خیل او ماشو خیل را خبروم در پسې د بډویر کلندر را پاسوم در پسې زرها لکه ها به وي خو ستا په شان به نور را نه وړي میندې به کېني داسې زوی به بله مور را نه وړي قبر د ګل شه او درجه د خدای اوچته درکړي شیخ بجلیګره رب دې واړه جنته درکړي زم د خالص بابا په سپینه ګیره لوړه کوم د حق د پاره به تر مرګ پورې جګړه کوم د ودم خان پړاو ته لار وباسم دا د وزیر محمد ګل خان پړاو ته لار وباسم دا ولګل ودم خان پړاو تلار وباسم دا د وزیر محمد ګل خان پړاو تلار وباسم خو د قیاس او د مجان دښمنی نه پالما دا کوي ګټه کتاوان دښمنی نه پالما زم د وزیر او مسعود بلحکر تړما یون ته د ټول پښتونستان پټکی په سر تړما زم د وزیر او مسعود بلحکر تړما یون ته د ټول پښتونستان پټکی په سر تړما همدر د تاته د سرور زدو کټوري در کوم که واک می خپل شو نه لقب امپراتوري در کوم د تمدن او د پتلون مخې ته نه ودرېږو د برق سرق او د سمون مخې ته نه ودرېږو په ځان شکمن شم چې یو زه ساده پټان پاتې یم دې کارتوني شل کلن ته ورته حیران پاتې یم خدای دې خیر پیښ کاندې په داسې بدو چارو بوخت دي زمون زلمی د جنکیو په افکارو بوخت دي ګیره او برید پټکي څادر نه هم خبر تیره ده لاکټ بنګړی سرخی پوډر نه هم خبر تیره ده تنګې جامې په ملا کاګل کې برزی روان دي نو زه حیران یم چې نران کې نرخزی روان دي پزان شکمن شم چې یو زه ساده پټان پاتې یم دې کارتوني شل کلن ده ورته حیران پاتې یم خدای دې خیر پیښ کاندې په داسې بدو چارو بوخت دي زمونږ زلمی د جنکیو په افکارو بوخت دي ګیره او برید پټکي څادر نه هم خبر تیره ده لاکټ بنګړی سرخی پوډر نه هم خبر تیره ده تنګې جامې په ملا کاګل کې برزی روان دي نو زه حیران یم چې نران کې نرخزی روان دي اخري ایساوا کابل ناری وهي کابل ناری وهي بیا سید جمال الدین غواړي شیر علی خان سید اکبر خان او سبکتگین غواړي کابل ناری وهي بیا سید جمال الدین غواړي شیر علی خان سید اکبر خان او سبکتگین غواړي بس ته ماړه به وای پوینو په پیسو باندې بس ته ماړه به وای پوینو په پیسو باندې او شراب ناتا او په هلکان او جنکو باندې دا له خیرو چیرې ګریوان نه حیا نه درځي نور تاسو او خدای د افغانستان نه حیا نه درځي نور دا
لخیرو چری گریوان نه حیا نه درځي نور، تاسو او خدای د افغانستان نه حیا نه درځي نور. نو هغه ساپي مومن شینواری او خوګیانی مړه شوي، هغه ځاځي منګل ګربز زدران تړي مړه شوي، اوس یې زرګونه کیلومتره ځمکه بل لاندې کړه. هغه ساپي مومن شینواری او خوګیانی مړه شوي، هغه ځاځي منګل ګربز زدران تړي مړه شوي، اوس یې زرګونه کیلومتره ځمکه بل لاندې کړه. ما ته یو رنګ دی که پرنګ او که مغول لاندې کړه. څنګه اسکی هغوی دا کم لوري ته وړي سینوبه، زهر دې اسکی کنړي د کنړي سینوبه. څنګه اسکی هغوی دا کم لوري ته وړي سینوبه، زهر دې اسکی کنړي د کنړي سینوبه. څوک به کامه ګوشته لال پوره او سپین غر پرې ساتي؟ توره د هر چا سره شته دی خو خپل سر پرې ساتي. توره د هر چا سره شته دی خو خپل سر پرې ساتي. تر بیا ښه چارې. وګورم مننه.